دوه جریبه زمکا دا غنم می پکې کړلې دي او اوس په دې عین حال کې پکې دوای شین د دوایو موسم نه دوای موشین نه پکې او د دوای دا د وخو دوای موشین نه او با دا غنه به دا وبکو او سره ورک دا منطقه چې دا وب نه ورسی کله وسوځي او حاصل هم دومره نه کوي چې سلمانه کوي هغه څلوېخ باندې کوي او چوبې نو بیا خپل دغه ته موسم ته ډېره ښه غلط نه بلچه راغلی ده نه کولنګ راغلی دی نه لاسګاډی راغلی دی نه پکې نغه راغلی دی د کرلو ماشین راغلی دی نه سره راغلی ده نه تخم راغلی دی دقان ضرورت سرې ته لري غنمو ته لري د اوبو ډېر ضرورت لري چې اوبه نشته دی په دې منطقه کې وچه منطقه ده او باید چې د بندونه تیار شي